رواني جاوید ملک سیم تاسو ډیره مننه موږ زه ترا له ټیم عمر الله کو زخپل دا شاړي سره تعلق ساتم احترام الله می نامه ده لمه مو کو کاکړ پر استاب باندې نرسری سلان دي بالکل امدا سیدا کم ټیسټونه چې لوکل د ډاکټرانو د صاحبان چې کم څومره ټیسټونه لیکي سی بی سی شو اسپیشل کیسونه شو ټی ایس ایچ شو ټی 3 پر ټی 4 شو بلکې کیمستری چې څومره ټیسټونه کیږي باقاعده هغه بخبه تسریباش باندې د موږ کوو ریلیف خبره دی وکړه بلکې خو غریبانان طبقه چې دا کم زمونږ علاقه چې کم در ډیره غریبه ده خپل ډیسکاونټ بکاو ډیر خنخه په ریلیف ورکو عوامو ته غریبانان ته ډیر زیات ریلیف ورکو د نور لیب د مطابق دا غینه به خو زیات ډیسکاونټ کوو د دې سره کوشش وکړو چې څومره پوری کولای شو کوو به ډیر خنخه